په نړیوال مارکیټ کې د خام تیل په قیمت کې کمی راغلی. امریکي کروډ آیل قیمت کې 1.4% کمی راغلی. امریکي خام تیل قیمت 1.19 فی بیرل ریکارډ کړی شوی دی. برطانوي خام تیل قیمت کې 1.15 روپۍ کمی راغلی. برطانوي خام تیل قیمت فی بیرل 1.40 ته رسیدلی دی.